د ژمی سړه څپه احتیاط میرمن او ماشومان یې اصلي د کابل د شمالي اوسیدونکي دي خو له تیرو څو میاشتو راهیسې د کندهار په واټونو کې د احتیاط ژوند تېروي له ده سره میرمن او دوه ماشومان هم ملګري دي چې اوس یې په یوه نامعلوم برخلیک باندې اخته کړي په نشي توکو معتاد آرش وایي چې کلونه یې په امنیتي ادارو کې دنده ترسره کړې دی زیاتوي چې له خپلې میرمنې او دوو ماشومانو سره یو ځای بهر ته د تګ نیت درلودې خو اوس د احتیاط په وجه په نیمه لاره کې پاته سوی دي دا به دانیم البته قندار بود اگر نه ما گفتیم بریم سن ایران جا می رفتیم پولای ما گم شده است بشه یه بجه مانده نه کابل رفت درسته نه اوز رفت درسته دوی د کندهار ښار په عمومي جاده کې تر شنه اسمان لاندې شپې ورځې سبا کوي او د ژوندانه هیڅ امکانات نه لري میرمنې وایي چې د خاوند احتیاط له کبله په رواني ناروغۍ اخته سوې او اوس هیڅ لوری نه ورته معلومیږي په نشي توکو اخته دا کورنۍ له دولت څخه د درملنې د امکاناتو غوښتنه کوي د دې ښار اوسیدونکي اندېښنه لري او وایي چې که دولت په نشي توکو د اخته کسانو درملنې ته پام ونه کړي نو د معتادینو شمېر ورځ تر بلې ورسره د ډېرېدو له ګواښ سره مخ دی